अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल में आपको खुश आमदीद। आज की वीडियो हम इंशाल्लाह पश्तो में करेंगे। मुंग अक्सर चरे यो लफ्ज़ इस्तेमालो चागा माशूम माशूम पे जानी सदके जारिया चमड़म चिदागे ने कहता था मिलावीगी उधर क़यामत अब मिलावीगी खो खल्को तदा पता निश्ता चे अय गुनाह जारिया हम वी। फॉर एग्जांपल चे दे यो वीडियोज अपलोड कम इमोरालिटी दा मतलब बेहया वीडियो दा फाहिशा दा या दा शान गानी दी या गलत इन्फॉर्मेशन दे या ना महजब वीडियो दा जमड़ शोम अगर वीडियो मा अपलोड का सहार औ ज़ दशपी मड़ शोम उस जमा पासवर्ड चा सर तबना जका चिदा प्राइवेसी ज़रूरी वी और वीडियो पता निश्ता मख के चरता पूरे तलेदा मिलियनों खल्को कतलेदा और मख के बनूरम पेलावी के खल्को तबरसीगी क्या मत पूरी او زمړ شوی یم په قبر کې یم او د فری ګناه ماته چې دی زما په کاته کې را روانه ده. څوک هم چې هغه ګوري هغه ګناه ماته را روانه ده. کم چې دا 5 میلیون او 10 میلیون 20 میلیون ویوز اغستی دی وګوري نو د الله باندې قسم چې دی د دې خلکو بچ کېدل نشته. الله پاک بهتر پوهیږي، الله پاک فیصله کوونکی دی. لیکن دلته زه هغه خبره کوم چې الله پاک فرمایلی دی قرآن مجید سوره نور کې آیات نمبر 19 کې ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون. الله پاک فرمای چې بهشکه هغه کسان چې هغوی دا خوښوي چې مسلمانانو مؤمنانو کې ایمان والو کې بېحیایي پیلو شي دې لپاره درناک عذاب کې په دنیا او آخرت دوانو کې والله پاک ښه پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. په دنیا کې څه عذاب دی آپ دې باندې ښکارا دی چې د الله د یاد نه دی غافل دی محروم دی. په آخرت کې د لپاره د هور عذاب دی. نو موږ له پکار دی چې د دې شینو نه ځان وساتو. لکه دغه شان تاسو ګورئ قابل چې دی ړومبی قتل هغه کړی دی در قیامت پورې څومره قتلونه چې کېږي د ټولو ګناه به هغه ته ځي. نو یو کار موږ له نه دی پکار چې داسې کار موږ شروعات وکړو یعنی د ګناه بنیاد موږ کیدو او هغه ګناه موږ دپاره ګناه جاریه جوړه نشي. انشاءالله پوخ عهد وکئ چې دغه شینونه به موږ ځان ساتو. نو موږ له پکار دی انشاءالله چې دومره شوق دیم دی راواله قرآن مجید راواله په یوټیوب ویډیوګانې وګوره تفسیر وګوره د الله پاک احکامات وپېژنه په کوم خواته رواني د یو څو روپو دپاره چې دی ته بېحیایي پیلاوې نو الله پاک دې موږ د دې نه وساتي او الله نه موږ دعا کوو چې موږ چې دی دین راشي زموږ بچي د دین داعیان جوړ شي. د لوی الله په امان خپل دعاګانو کې موږ یاد ساتئ. که چینل هم نوي سبسکرایب کړی نو دا سبسکرایب کړئ او مخکې دا ویډیو شیر کړئ. والسلام.